بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كران زكاونكو إن شاء الله تطول روغة وجوره سينن بياهم ده عربي جبه مزمون لروم طول قيموته نن بقى الدرس الثالث والعشرون يعني درشتم الوسط والولو القرية يعني قرية ياهم هم کلی دیدی پا حوار والولو او بيا بتدريبات يا یا تمرینو او بگرد بیسر حل داغه وسبی یو نو وایم همدارنګ سلور نو وایم پانه کې راغله او لیکل شوې دي <متحدث> زمونږ ته ملاتړ لپاره دی بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کې کاږي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغه څخه برخه من شئ راځي چې په ګډه دغه هوارې خبرې اترې ولولوبیا به ورسته ان شاء الله نورو موضوعاتو هم ور الدرس الثالث والعشرون يعني درشتم الوص القرية يعني كل ذهب عارف وأخوه إلى قريتي ويعرف دخبل ورور سركليتا ولاد ذهب يعني ولار ما ذي حالة ذهب ذهب عارف وأخوه إلى قريتي فمك فمكث فيها اياما وشاهد هناك مناظر جميله واي هوي پکلی کی سورزی تیرک لري خل منزري ني كارني لوړ خورونه او همدارنګ ډير شياني ولدل خدل تاوي فمكث فيها اياما يعني يا سورزي هغالت پات شو يا سورزي تیرک وي شاهد يعني وي لدي هناك حالته يعني پکليكي مناظر جميله يعني خل منزري مزارع خضراء يعني شني كرني يا شنا زيان وجبال مرتفعة أو الور غرنا والمياه جارية أو رواني وب دغ شيان دغ شو عارف أو ده حقي ورور بسيك ولد البكيلكي ولد قال عارف بعرف ويل أنا أحب قرية زماكلي خوهيجي ول اخو هيجي زکچه لان جووها جميل زکچه هواي خيستدا لان زک جووها جميل هواي خيستدا تمتع اعرف واخوه بالجو الجميل في قريتي اعرف اوروري دكيلي دپاک هواس غټا پور تکړه تمتع يعني حغيس غټا پور تکړه اعرف واخوه يعني ده حقی ورور په جوج جميلې په قریته یعنی په کلی کې هغه د خيسته هوا نه هغوي کټه پورته کړ ثم رجع بیا سوشو بیرته راو ګرځیدل راغلل الی مدینتي سعيدين بخوش علي بیرته چرته راغل راستانو شو خپل خارته ثم بیا رجع رجع داغه الف ديب چې د دې په معنی چې دوه نفر ترازی یعنی عارف او د حقي ورور بیر تر اغل الا مدينه خپل خارته سعيدين په قشاليس اوس رازو تدريبات ته مقید تدريبات ته ګران زکون کو په دغه لوس کې معانی کلمات د کلمو معانه تاسو ته خول شویده خوب عربي یعنی کلمه او معناي دواړه په عربي دي مكثه په معنی بقيه یعنی پاتشو يعني هغلت صورة زي عغيدو تيركلي مكث يعني بقية يعني باتشو بقية يعني باتشو نو دو معنى بقية شاهدة رأى شاهدة يعني تشويلد رأهم رأى هم لدول توي تمتع استفاده یعنی استفاداء او ګټه تری پور تکړه سعیدین مسرورین یعنی په خوشاله سره دواړه مسرورین سعیدین دا د سعیدین معنی مسرورین یعنی په خوشاله ال میاو جم الماء میاو د ابو جماد نوعید او هلته روان او به هم وليدي نو دغه کلمي هم تاسيس د کوي خو معناي په عربي مثلا ک تاسو نه پختنه وشي چا شهده به ما معنا به معنا را تو معنا ده لدلو هم داس نور کلمي هم وصرا زي التدريبات يا تمرين التدريب الأول أول تمرين يا لمري تمرين أجب أن الأسئلة الآتية يعني تاسو داغ بوخدونو تا زوابونا واركي دتل تل بسير لك دا نورو درسونو بأساس منغا كلش محاورة والوالو دا حقي بأساس منغا كوليشو داغ بوخدونو تا سام زوابونا واركو من ذهب إلى قريتي سوك تلليو قريتي يا كليتا عارف أو دا حقي ورور. ماذا شاهد عارف في قريتي ويعرف كلي كسولي كي كيف كان جو القرية يعني كلي هوا سنجوا لماذا يحب عارف قريته؟ ولي عارف خبل كلي خوخك يا خبل جراندي نودي تتاسد حوار بأساس ثوابنا ووايس وسرعزو دويم تمرينته التدريب الثاني يعني دويم تمرين اجر حوار مع زميلك مستعينا بما يلي تاسهم دغه حوار چې دلته نوښته شوی دی د خپل ټولګيوال سره تمرین کړه اين تسكن يا اخي اي وروره تشيرتا وسيغي يا وروره تشيرتا وسيغي او ورته جواب ورکاي اسكنو في قريه زبكليكي وسيغم هل لكم مزرعه اي تاسو مزرعه لري يا د ਕਰਨي د فارا کوم زې لري هغه ورته نعم هو لنا مزرعه جميله يا لانا مزرعه جميله منجا یو خستہ مزرعه لرو ماذا تزرعون فيها تاس په هغې کې سکرې نزرعوا فيها قمح والارز والخضروات يعني دلته په ختنې کې تاس په هغې کې سکرې به جواب ورکې نزرعوا فيها منجا کارو په هغې کې قمح يعني غنم والارز اوريچي والخضروات يعني ترکاريبه نو دا هوار هم تاسیس لکه یو پخبل منځونو کې تمرین کوي هم دا رنګه بیا هم و چې ما ذا عندکم من الحيوانات یعنی تاس سره کوم حیوانات شته به جواب ورکړي اننا بقرو والخروف والجمال یعنی مون سره غوا همدارنګه اوزی او خوښتدي ما ذا توجد فيها من الفواكه یعنی تاسو هغه تاسد میوجاتونه پیدا کولای شي یا تاسو رالت تا میويشت یعنی په مدرکه مزرعه کې هغه وی توجد فيها یعنی مون سره شته هلته په مزرعه کې تفاح والعنب والرومان مني همدارنګه انګور او انار تفاح عنب والرومان رومان انرته و تفاح منی ته همدارنګ انب انګور ته یعنی دوی هم میوجهت لري همدارنګ حيوانات هم لري او نور د کرول لپاره حملکه غنمو د شین هم لري د مزکی او سري تمرین کي و سرازو تدريب الثالث يا همدرين تمرینتا ګرانوس دکاونکو دلتا ممتو و د علامه همزه تل قد فی مکانها مناسب ګور تا حمزه ګور ای دلتا تا صدقه حمزه په مناسب او زینو کیک ته انا اذهب ال مدرسه ګور ز تا استه همدار کلمه کیک حمزه استعمال کم کم ذکر رازی اول امزه انا چمږه وغه الف ممدوده نه دی بلکې دا حمزه نو د الف چمږه ورته الف او د حقي په سر بیت یو حمزه کیدو امزي قط انا اذهب ال مدرسه دي. واقرأ أول درس واكتب الواجب المنزلي نودلت حمد اكتبه كهاميه وهمزي قطرزي زکه منغيو همزه لرو يو الف لرو په عربي کې نودلت چزم انا اسهبو دلتا په انا اسهبو کې سرازي همزي قط او همدارنګ په نورو موارد کې ستاسو کورنيدند که څه هم تاسو ته اغه په ماته کې دا ما وردرې اېت کړې دي خو تاسو مې ولولولای او بیا اغه د حمزي قطه مناسب ځایونه پیدا کړی او وی په جنې وسره زو تدريب الرعبه وسلورم تمرین تا ګرند اس دکوم کو كو په سلورم تمرین کې مونږ ته وای استعمال کلمات الاتيه په جمل مفيده یعنی تاسو د کلمې په مناسب او مفيد جملو کې استعمال کړئ مکث شاهد رجعه ګران زده کومونکو کتاه سي هيوار تلاشي تاسو کولای شي دغو کلمو لپاره مفيد جملي جوړ کړئ نو دا هم تاسو کورنۍ دند مکه په معنا د تیرولو یعنی پاتې کېدلو عارف او روري سورزه په کلیکي پاتې شو شاهد یعنی لیدلو تو را عارف او روري دیر شيان په کلیکي ولید رجعه راګر دیدل یا بیر تراتق نو دیده پارا تاسې جملې جوړ کړئ مو اسرازو التدريب الخامس یا هم په نظام تمرین تک ګرانوس د کوونکو دلتا هم منته وایي چې تاسو په لاندې جملو کې یا په لاندې مثالونو کې بایت واو استعمال کړئ په سمان ګورې ز تاسو تلمړی مثال وینئ به ورسته یو دو دوا د هغې سره کارو فتح حمیدل کتابا و قرأ الدرس و احمد کتاب خلاص که و او درس ول استاد قرا یعنی ول استاد درس هم دارنګ کچیر ته د دغه باقی نور وسخه منګه سره دواو استعمال ت ورشو او په جمله کې دا استعمال کونو د سر از دخل احمد ال صف وجلس الى, الى كرسي یعنی احمد داخل شو صف ته او کنا استپ چوکای همدارنګه غسل اکل یعنی دته هم تاسو جمله جوړ کړئ سافره مکسه یعنی دواو استعمال یعنی اولی دا کاروک بیا و ګورلک په اول مثال کوم تراغلی فتح حمید الكتابه یعنی حمید کتاب خلاص و او درس و او قرات درس همدارنګه دا نور هم تاسو استعمال کړئ زه هم تاسو یو یو جمله لیکم ولی تاسو هم دا هم دغ دخل جلس غلس اكل سفر مكث دي د فار هم جمله جوړکه ګرانز تكون کو وس رازو تدريب السادس ياهم شبغم تمرین هول کما فی مثال دا هم ګرانز تكون کو د صرف و نحو برخه دا ګوره حامد ذهب هو ذهب خالد وعارف ذهبا هما ذهبا ګوره زكونکو دلتا هغه د احمد په دې مونږ د حقی زمیر کې استعمال کو نو د حقی د پاره هو راځي کچیرته سی غایبی دسینه و چې حامد زهبه علی زهبه مونږ به هو زهبه هو زهبه نا دا ورته زمير شو زهب اخو معزی فیل لی ولیک د حامد په زیده هغه زمير نه کټه واخلو ار د قونه وی هر لحظه و نه چ حامد لاړه حامد راغ وی هو زهب خالد وعارف زهب غره زهب یون فرت زهب دون فرت رازی خالد او عارف لاړل نو د پاره کومه زمير استعمال کو غائب د پاره هو زهب نو همدغه سمګه ټول کوله شو چسي کو هلك مثلا عمر دخل کچې ته منګه د عمر په دې د غیزه میر استعمال کو عفر هو دخل عمر او احمد ذهبا د دې د پارا سرادي ذهبا یعنی د فیل سړی او همدارنګ د ضمیر سره چمنګ ورته استعمالاو یو الف اذافه کیږي چې اغیته الف تاس ان جمعوي مثناوي ګوره منګ وسو امر او احمد زهبا هما زهبا د دوړو دو لپاره همرازي د یو نفر ته هو د دوه نفر ته هما او د ډیرو نفر د لپاره همرازي عام چې مذکری او کچیر ته مؤنثه هي هما هنا نو د نور هم تسهل ک مثالن جواد خرج هو خرج جواد وهمد خرج هما خرج د نور هم تسهل ک هغه څه چې پوک مهمو زمیره چې دا مفرد غائب د پاره چې مذکری هو راځي ک بیا مثنی شی دو شی اغیته هما راځي او فعل هم ورته تغییر ک یو نفر ته ذهب دو نفر ته ذهبا او كديرشي ذهبوا ذهبو وسرازو تدريب السابع يا هام وم ثروة اللغوية يعني هغا دلغاتو زيرما يزرعو في بلادنا يعني زمونغا بهوات كي كارل كيجي ده هغا شيان كارل كيجي ذرة شعير فاصوليا بطاطس طماطم خیار، بثل، فلفل، سکر، جرس، سوم، ګراندس دکاون کو دو دو ترجمه ماتاستلی کلی دا بس دکې، قم، ستاوی، غنمو توي، همدارنګا، فاصولیا، فاصیلیا توي، یا بتاټې، سټمات، خیار، بادرنګ، بثل، فلفل، سکر جراث او ثم د ټول متاستلیکلیش باندې دام کورنای دنده ده د هم تاسه زده کی سره د هغه شین دي چې کرل کیک ګرانس د اکاؤنٹ کوس رازو الواجب منزلي کورنای دنده په کورنای دندکه مونتوی د علامه سه امام الجمله صحیحته فيما يلي یعنی کما جمله سمي د حقی مخ مخ تاسو دغه د صحیح علامه کیده ذهب عارف إلى قرية لزيارة الأقارب وي عارف وخبل كلي تشخبل سوغوري دوستان ملغري أو خبل وانوغوري دا جملة سمدا نا سما ندا زكا أغا تلي كلي وغوري ندا چه أخبل... عارف يحب المدينة لأن جوها نظيف دا جمله سمه ده تا جمله سمه نه ولی عارف یسهب قری هغه خو کلی او خار ته خو نو خپل ځک مدینه نو نو عارف یحب مدینه دا غلطه ده کلی او د هغه هوای د هغه هوا پاک او هغه تی شاهد عارف في قرية بهار والانهار و عارف بخبل کلی او همدارنګ نهرونه ولیدل يعني نهر او بحر ولد نو دا سمده نعم، أقلت أن يوازي أغيض مياه الجارية وليد الأوهام داراً مرتفي غروني ولدن، النودة كلمة هم بقي أعرف في قرية يوماً واحداً ويآرف بعد شو؟ بخبل كيلك كي يورس ده هم؟ خلطت دازك أغيض صورة أغلت تيرك بلا جملة داس داز دا سمع هناك أصوات الأسد والذئب والثلعب وې حقي واوري دل په کې لیکي عارف خې د زمرېغه ګونه اسوات د څو جملې د زیب د لیوه او همدارنګا د گیډړې نو آیا دغه جمله سم ده کنه دا سم نه ده ځکه چې په هوار کې دا خبره نه و راغله چې عارف او د حقي ورور دغه ګونه اوریدې نو ګرانه ځکهون کده کورنۍ دندوه د هم ځدکې زه زمنګ د نن ورځ لپاره وستهم هم دلتا پايته ورسې دز کمونکه تاسو باید کلمو یا د جملو معنی پاره بي زکاي او همدارغه هيوار بسکاي چې د هغې پرمراسته بي تاسو د تمرینونو حل <سؤال> هم آسان وي زه زمنګ د نن ورځ لپاره وستهم هم دلتا پايته ورسې د تاسو ټوله تخه وخت واڼم اللهم ملش دی بل ترس د پیلوړاندې لنډه د مخلو